ربك كافر شو ولي وا لا ولي موي كمر تتسجديك مولا يا مولا بدل دي دل كي دنيا يا بدل دي مولا يا مولا لا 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 بچے نا بدل دي مولا يا مولا بابا دے قبر تصدیق ہے سبار کا بچے تا پوس بچے سر زوانا بابا دے قبر تے ٹٹو مال بنت لیلا گولا غدے تا سس دلا گولا اور زوانا سو کو قبر باندې سیری بولا چھ سو کو پیت کوئی تی لیلا گئی اس پر وسال چا باندې د کفر بیتوی ملگا گورا بچیا تا دس نہ دی اورے تے گورا بچیا تایو مسلمان تا کافر ویلو او هغه کې د کفر زینو نو هغه د کفر په توا واپس پتا راځي نن نه بعد جنگ جګړه مکوې او غاړو زی خپل الله ته ناراض بدل دې دل کې دنیا نه بدل دې یا خدایا فضل فرما دل بدل دې مولا یا مولا کسی کو کافر کہنے سے پہلے ذرا سوچیں